کومو خلکو لپاره پرفیوم استعمال د سپری استعمال نقصان دی ده. مطلب کوم خلک په پرفیوم یا د خوشبو چې کومه ده دا به بالکل نه استعمالوي. کوم خلک دي نو دا زه تاسو ته ښوم. که تاسو موږ سوچ وکړو نن سبا موږ په معاشره چې د نوجوانان سپری یا د پرفیوم یا د خوشبو دا ډیر زیات استعمالوي او نوجوانان وایي چې چونکې خوشبو لګون سنت دی نو وایي چې ثواب دا ځکه موږ لګو. نو ټیک ته خوشبو لګون سنت دی خو یو دوه درې خبرو خیال به ساتي. اول نمبر باندې دا که یو نوجوان ته چیرې الرجی مطلب زکام بار بار ورته کیږي یا ټوخی بار بار ورته کیږي نو به بیا پرفیوم یا سپری یا خوشبو نه استعمالوي. هغې وجه دا ده چې که الرجی ول نوجوان خوشبو یا سپری پرفیوم استعمالول نو دته به تکلیف په زیاتیږي، الرجی به زیاتیږي، زکام به ورته کیږي ورنه او ټوخی به ورته کیږي. نو موږ په معاشره چې ډیر داسې نوجوانان دي چې هغو ته الرجی وي او د پرفیوم سپری استعمالوي او دو ته دا پته نه لګي چې دا دو الرجی له چیش نه خرابه ده، حالانکې د الرجی پرفیوم او سپری نه خرابوي. نو نوجوانان چې چاته الرجی او پرفیوم سپری بالکل نه استعمالوي. دوم نمبر باندې اوس که یو نوجوانان داسې چې مکمل صحتمندي نو به پرفیوم او سپری چې استعمالوي وی خبرې احتیاط پکوي. دې خبرې احتیاط کوي چې کله مسجد ته ځي هلته ډیر خلک یا په یو داسې ګاډي چې سفر کوي چې نور خلک ورسره یا یو میټینګ یا یو اجلاس ته ځي چې نور خلک ورسره نو به داسې پرفیوم یا سپری خوشبو استعمالوي چې د نه د نور خلک تنګیږي نه، ځکه چې نن سبا موږ معاشرې چې ډیر خلک د خوشبو پرفیوم نه تنګیږي. نو یو نوجوان به د پرفیوم یا خوشبو په احتیاط سره استعمالوي چې داسې نه چې دا یو ګیدرینګ ته لاړ شي، یو خلکو منځ ته لاړ شي او هلته بیا دنه خلکو ته تکلیف وي، ځکه چې مسلمان ته به تکلیف نه رسوي. مسلمان ته تکلیف رسون چې کوم دي دا ګناه دي. مسلمان به خیال ساتي، احساس پې کوي. آګاهي په تور باندې دا میسج مخته شیر کو. شکریہ.